قدرمنو لیدونکو نن د مرغومي شپږمه په افغانستان باندې د شوروي د یرغل ورځ ده. د دیارلس سوه پنځه اتیام کال د مرغومي په شپږمه یو سلو شل زره پوځیان چې په ټانکونو، الوتکو او پرمختللو جګړه ییزو وسلو سنبال وو په افغانستان برید وکړ او ببرک کارمل یې د واک په ګدۍ کېناوه. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان بیا د روسیې سره د مهمو نږدې اړیکو په درشل کې ده او د پوځي مرستو غوښتنې هم ترې شوي دي. دا اړیکې به د خپرونې ګران میلمه د حزب اسلامي د رهبری هیئت د شورا غړی عبدالجبار بار شلګری صاحب سره اوس پړو چې همدغه اوس موږ سره د کابل په ستودیو کې میلمه دی. شلګری صاحب ستړي مشئ، ډېره مننه چې موږ سره مل یاست. په پیل کې که تاسو د افغانستان او روسیې ترمنځ اوسنۍ اړیکې یو څه وارزوئ او د پخوا سره که پرتله چې تاسو یې ګټې او زیانونه په څه کې وینئ؟ مهرباني صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم خپل سلامونه تاسو د تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته استوم. زه بیا هم په افغانستان کې هغه توره ورځ چې د شوروي اتحاد د اشغال ورځ وه، په افغانستان کې د دوی د تجاوز هغه د افغانستان په تاریخ کې دغه یوه توره ورځ ده. ستاسو د پوښتنې په رابطه باید ووایمه، رښتیا هم اوس د افغانستان اوسنی حکومت د روسیې سره چې هغه د شوروي اتحاد جاناستی ده، ځایناستی دی، هغوی اوس غواړي چې د روسانو هم غوښتنه هم دا ده چې د افغانستان سره روابط ولري. په هر سا کې هغوی ژمنې کړې دي چې افغانستان سره کومک تاذیر، لکه تاسو ورته اشاره وکړه، افغانستان پوځ که ګورو موږ سوسو سره عملا خارجي ملاتړ هم نشته، لله الحمد چې هغوی په هر سنګر کې په ډېره مېړانه او قربانۍ سره دفاع کړې ده. بله. او د هغوی د قربانیو برکت چې تر اوسه اشغالګرانو ونه سوای کړای چې افغانستان کوم ولایت هغوی اشغال کړي، خو د افغانستان ملي پوځ څه ته اړتیا لري؟ هغه پرمختللي تجهیزات دي. بله شلګری صاحب، یو بل مهم ټکی افغانستان پوځ دغه بله یو مهم ټکی ته براش او هغه دا چې نن ورځ د ولسی جرګې ځینو غړو خپل اندېښنه څرګنده کړه چې روسیې د طالبانو سره د هغوی د چارواکو په قول وایي اړیکې نیولې دي، او دوی ویل چې دا خو نه یوازې د افغانستان په داخله چارو کې لاسوانه ده، بلکې اوس افغانستان د امریکا او روسیې ترمنځ هم د جنگ په یوه ډګر بدلولی شي. ستاسو غبرګون په دې اړه څه دی صاحب؟ روسانو باید د افغانستان د تیر اشغال چې شوروي اتحاد تجاوز کړی وي، باید هغې نه درس او عبرت اخیستی. موږ زه خپله هم د دې اندېښنه لرم که مخکې سمې عرض وکړ، د افغانستان د حکومت غوښتنه همدا وه چې د روسیې سره روابط ولري، او خصوصا هغه کومکونه چې کولای شي، خصوصا نظامي تسلیحات چې د افغانستان پوځ او خلک لوغوی سره له روسیې اسلحې سره بلد دي، د دې ضرورت و چې د دغو روابطو په نتیجه کې دا ترلاسه کړي. خو داسې اوس دا ګنګوسي دي چې روسانو خپله هم ویلي دي چې د طالبانو سره هغوی اړیکې نیولې دي، ګواکې د هغوی یو دښمن ده چې هغه داعش ده، چې هغه هم د طالبانو دښمن ده، هم د روسانو دښمن ده. موږ د دغه روابطو څخه اندېښمن یو، یقینا زموږ د دښمنانو سره هغه څوک چې اوس په افغانستان کې دغه جنګ ته دوام ورکړی ده، د روسانو روابط یا د روسانو له هغوی سره حمایت دا د افغانستان په چارو کې مداخله ده، او دا به روسان به بیا یو بل خطا وکړي چې افغانستان د دښمنانو سره ملاتړ وکړي. د ولسی جرګې غړو دا ویل چې حکومت باید چوپ پاتې نشي، او چوپ هم نه دی پاتې شوی. حکومت د بهرنیو چارو د وزارت سیاسي مرستیال نن د روسیې سفیر سره په دې اړه خبرې وکړې او توضیحات ترې وغوښتل، خو دوی دا یو ناسم تعبیر وباله. حکومت نور په دې برخه کې څه کولی شي ستاسو په نظر؟ ګورې دا خبرې تر اوسه لا ډېرې هم یقیني سوي نه دي. همدغه دوه ورځو کې دغه اوازې راپورته سوي دي، لکه تاسو اشاره وکړه، د افغانستان حکومت په دې کې حساس ده، او هغوی نن د بهرنیو چارو معین هم د روسیې د سفارت سره خبرو کې ول او په دې رابطه توضیحات غوښتي دي. وګورو چې د روسانو رسمي جواب په دې رابطه څه ده. آیا یقینا هم هغه غواړي چې طالبانو سره روابط ولري، او دا روابط د هغوی په تقویه باندې که په دغه شکل باندې وي، یقینا دا د افغانستان په چارو کې مداخله او د افغانستان د خلکو دښمنان چې دغه وورې دغه دیارلس کاله په افغانستان کې بل ساتلی ده، د هغوی سره دغه همکاري به بیا هم د روسانو هغه تاریخي تېروتنه لکه کله چې په شپږم دجه دسې نن دغه توره ورځ ده،
هغه دغه تیروتنه کړی ولا د دوی به دغه تیروتنه موږ توقع هم دا د سغوی بیا دغه اشتباه مرتکب نه شي افغانستان پام دی اړه طالبان ویل چې دوی ورسره اړیکې نه لري د روسیې سره او همدارنګ په خپل روسی چارواکو ویل چې دوی د داعش سره د مبارزې په خاطر په افغانستان کې غواړي چې مرسته وکړي تاسو نه ډیره زیاته مننه کوشل غره صاحب کور مودان او په خپل چارو کې بریالي اوسئ